أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير। सूरत बकरा आयात नंबर 126 दादरेम आयात दे के जिक्र कई दवाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम दफारद अहल बैत दावेतुल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम जोड़ कर उज़्दल तवखलक जी और राजी बा नसब अखरी ज़काल तसूखना दखरास का इंतज़ाम बल्कि शाड़ी नशाड़ जाए अल तमनाफी और फायदे न हासिलेगी। और बल्कि अमन बकिनी न खलक ब्यासल राजी यरी की फजान बांधे न दे दवा के इब्राहिम अलैहिस्सलाम द्रे अशिया जिक्र गई द्रे वाला अशिया दावे मकसद दारे चिदल दखलक हज लबराजी उम्रे लबराजी न चराशी न दल तबदेरशी और चिदेरई न इबादत पूरा बेअदा की न अवल दवा वइज़ क़ाला इब्राहीम कल जुवेनियो इब्राहिम अलैहिस्सलाम रब्बी एज़माल्ला इजअल उगरज़वा हाज़ा दाज़े बलदन खार आमिनन अमन वाला वारज़ुक़ और रुज़ी वर्के आलो अहल दे मकी वाला था मेरा समराते दे किस्मा किस्म गलोना मन आमन मिनोम खास कर आवा कसानता ची मान रावड़े दे ददी आहल मकीना फाला और परज़ आखिरत काला न अल्लाह फरमायल ज़ुग रुज़ी वरकुम हुआ मन का परा कचाको परोगो नपावमत्यों कलीला पैदी बहुत वर्गम सलक वक़्त थोरेवा पैदी हुई सुम्मा स्वर्गों ब्यावे पजोर बोजम इलावज़ा मिन्नार गज़ाब दो ओरता और बेसल मसीर और डेर बद जाए वर्गर ज़ेदो दवा दे डेर बद जाए दे वर्गर ज़ेदो गुरा अवल दवा ए रब्बी ए अल्लाह इजअल उगरज़वा हाज़ा दाज़े शाड़ मैदानो शाड़वा न इशारा हाज़ा इशारा का मकान था अल्लाह दा मकान दाज़े उगरज़े बलदन दा अवल मक़ूल ले अवल दवादा बलद वेलगी की जायद जमा के दिल द खल्क़ था
او بلد چې باغی کې د ژوند عام ضروریات پیدا کیږي خلق و تخار وي کله بلد خالی زمکه تا غم مجازن ویل کیږي والبلد الطیب سورۃ اعراف آیات نمبر 58 وغم مجازن دے او بلدا سورۃ ابراہیم آیات 35 کی الدوی هذا البلد رب اجعل هذا البلد البلد الت معرفه ویلا او دلتوی هذا بلدن دلته نکره ویلا د دې حکمت دا معلومه ده چې دا دعا ابراهیم علیه السلام دو ځله کړې ده دا دعا چې کړې ده دا د بنو جرهم دراتلو نمخ کې د مکی د آبادی نمخ کې کړې و په هاذا الله دا ځای وګرځي بلدن خار آبادی لا نوا سزمانہ بعد بیا آبادی او جوڑا شوا بنو جرهم رالل دعا قبول اکڑا اللہ کنا نو بنو جرهم قبیلے راوستا او بیادا غزائی دیر شو اسماعیل علیہ السلام بیا باغی کے رشتہ شوا دا ازدواج داغی اولاد کے بیا قریش پیدا شو بن کنانا نخار جوڑ شکنا رس فرس دیرے دا اس خودم را دیر دے چاغرون اٹول لرکل رو رو دا سے خریگی مکا ہاں حدیث دا بخاری کے راضی ابراہیم علیہ السلام چراغے با اول زر باندے زکا اسماعیل خلے مور بی بی حاجرے سرے دل تدا اللہ بو کم پر خود ہو خوش سے راوہ بیات روان شو سزمان بعد بیا چراغ اسماعیل علیہ السلام وعدے کڑے ہو او دغ بن جرهم کے ازدواجی رشتہ شوی ہوا ابراہیم علیہ السلام چراغے تپوس ہوگا دے اسماعیل علیہ السلام نکور والا وطوی یار آغاش کار لتلے دے نو ابراہیم علیہ السلام تے تپوس کو ویستاس و زندگی سنگتی ریگی نو آغی پر یادونا شروع کرو ویڈیر تنگ سیا کے پراتیو فریادی کو عام دا زنانا و مزاج دائی دانشتے و دانشتے و دانشتے ابراہیم علیہ السلام ورطویز خلالم چھ اسماعیل راشی ورطا او آیا چھ دغشان یو سڑے راغلے ہو او اغوی چھ دا کور دا درشل دی بدلکا اسماعیل علیہ السلام خار دتلے و چکور تراغے بی بی و توی دغشانی و سڑی راغلے ہوں مانے تپوسون اوپرل بیاوی چھ غط داو گایا چھ دکور دا درشل لی بدلکا اسماعیل علیہ السلام پوشو چھ داغم ابلار ابراہیم علیہ السلام چھ تراغلے ہوں او بیا خد توی وی درشل خطی او بیا آغا خزل طلاق ورکو بیا بل نکاح کرے ہو بخاری و حدیث کی راضی بیا ابراہیم علیہ السلام راغے تاپو سے ہو کو نکور والا تاوی اخکار لتلے دے ابراہیم علیہ السلام و تاوی بے زندگی مسنگتی ریگی نواغی و توید اللہ شکر دے ارسا اللہ دیر راکڑی دی او خل جوان لے اللہ بمنگتے رہی ابراہیم علیہ السلام و توید چھ اسماعیل راشی و تو آیا چھ دکور دا درشل لکلک و ساتا چھ اسماعیل علیہ السلام راغے نو بی بی و تدا سے ہوئے نو آغا بی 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 آوہ کنا آغا ورسراوا
نرورو دا غزای لویدو مکہ لویدو نزک آلتکی معرفہ البلد ویلے دے او دلتے بلدن ویلے دے زکا دا ڈنبای دواوا د بن جرهم دراتلو نمخ کی د واقع د آبادای نمخ کی دا دعا کړي وا و اذ قال ابراهيم کله چې ویلی ابراهيم عليه السلام ربي اعظم الله اجعل اغرزوا هذا دازای بلدن خار آمنا مانا امن والا اللہ دا زائد امن والا وګرځي او دعائیں بیا قبول شوی دا سورۃ آل عمران آیات 97 کی اللہ وی غزائم دا امن کا کرا اللہ وی ما مکان آپ یا زائد امن وګرځو سورۃ آل عمران آیات نمبر 97 الدوی گورا فی آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا دعائی قبول لگا اللہ دا عزائد امن بیا گرزو لے ہو اللہ ہمیں گرزو خان دا عزائد امن میں گرزو لے ہو کنا ہاں بیا زائد امن داد ابتدانو او کند ابراہیم علیہ السلام دعا سر زائد امن شو ابن جریر خداوی چدا حرمت د دنیا پیدائش سرو چی دنیا اللہ پیدا کڑا دغا مکہ دا غزائے اللہ زائد امن گرزو لے ہو زای عزتمند دا حرم پدواد ابراہیم علیہ السلام سرا صرف تجدید آغا شخان صرف تجدید او فرضیت آغا شو نور ویدہ اللہ دا وقت نزازائی دا امن گرزو لے ہو آمنا مانا زائد امن قیامت نزدیک پورے بدیس و قبضہ نشی کولے زکد امن دے زلزلہ بکی نرازی عصب بکی نرازی اوسب بکی قبضہ نشی کولے زائد امن دے آمنا امن والا زائد امن او بل دوا دیو جب امام قرطبی وی دوا وجد چسپے او خکار اغا پکی اوزائشی نسپے اخکار نشی کولے ترسوچ دا حرم نا اتنی ترسوچ دا حرم نا اتنی اسپے اخکار او کولے نشی نو اللہ اگرزے دازائے خار آمنا امن والا وارزق آلو اداوز بلا دوا کئی اللہ چا خلق راجمشی نصب آخری ندریزق دپارا والا سوال کئی وارزق اللہ روزی ورکی زکال تا اسکی دلنا بوٹی مٹی داخو نکی دل فصل وارزق اللہ روزی ورکی آلو آل دی مکی والا تا من السمراتی دا قسمہ قسم میں ہونا اللہ قسمہ قسم میوے آغا دیلہ ورکی قسمہ قسم میوے اللہ دیلہ قسمہ قسم میوے ورکی او دعائے اللہ قبول اکڑا اللہ دمم طول بوزی حرم تا جلار شی دا ہر ملک میوہ بل ملک بینیوی نے التبرتی بے موسمہ بے موسم اب کے میوے پرتی دا دواد دا ابراہیم علیہ السلام اللہ قبول اکڑے دا خان اور سورت قصص آیات نمبر 57 کی ذکر کئی یجبا الیہ ثمرات کل شے یجبا اے راخ لکی گی خان یجبا راخ لکی گی الیہ ثمرات کل شے چرتا دغزائی تکنا ثمراتو میوی کل شے ہر قسم مانا اکثر میوی رزقان دائی عروضی دا
شرک په زمانہ کې هم ډېر رزقا الله هدايه او روزي دا ملذنا زمونږ طرفنا خو اکثر خلق لا يعلمون بدی پوئیږي نه نو دوای قبول شوی راخه یجبا الیه ورزق الله روزي ورکه د دې ما کې والو تا من الثمرات د قسمه قسم میو غلونا قسمه قسم میو الله دې ورکه خا من امن منهم خاص کر هغه کسانو ته چې چا ایمان راوړې دې د آل د مکینا اولې د نبی اسیم کافر سره خدا سے کافر کو خوخ نہیں کرا نہ صرف مومن لا دعا کوي ګورا وای الله من امنا منهم خاص کر هغه کسانو ته چې ایمان راوړې دې د دې آل د مکینا بالله والله والیوم الاخر او برز اخرت کالا اللہ اجابت کی تعمیم کئی اللہ وی زخو روزی ورکوما خان کالا اللہ وی زخو روزی ورکوما اگر ومن کفرا کاچا کو پروکو نفاو متیو قلیلا زبوت پایدی ورکوما لگے غنتے لگے سمات لاؤ دے کافر سر لکس دی کافر سر خواغ سدی چی مسلمان ورطنن خلوازرا او هغه ته ګوري چې زه به څنګه د سره کېږم نو هغه ور سره سنيشته سو نام مطلب دا دی قومتیو زو پایدی ور کم دیلرا قلیلا سلوون ته وخت پورې زکه د دنیا عمر هغه کم دی کافر سره کړه دنیا ارس دی خو له وخت د پاره دی په مقابله د قبر بیا برزخ بیا آخرت هغه مقابله کې داسري شپېتاویا کال ژوند بسی کله کې الله ولار سور کړی دي الله وی دا لږ وخت دی لږ وخت پورې ما ور کړی دي فومتیو قلیلا فومتیو متاعا قلیلا ها فائدې ور کوم دایدا وسلګ وخت پورې وای ګره لکه د وخت پورې هغه فائدې دي نو یو خدا روزی بولو الله ورزق اهله من الثمرات زکه چې تش امني او خوراک نه نو بیا مسله زکه خلق وسو خوري نو د روټای د رزق سوال ولا وکړو او بیا بل سوال وکړه الله خاص کر هغه کسان چې کوم واقع کی دي او ایمان راوړل دي نو الله اجابت کی تعمیم وکړو ذکر روزی ورکوم وګوره کچا کو برو کنه بیا سلام وخت پورې خپایدی ولا ورکوم ثم اصرو بیا به بزور باندې بوزم استقرار معنا پر اخکل سره د طریقې در اخکلو ثم اصرو بیا به زو راکاغم بزور به بوزم الى عذاب النار غضب د اوردا سورۃ طور آیات نمبر 13 کې وایي پداور ازبان نے یدعونا ودیکو ابوزی سورۃ زمر 71 کې وایي وسیق الذین کفروا خان شړل بشی کرا او سورۃ قمر کې وایي راخله بشی اور د جهنم تا ندل دوی ثم اصرو بیا به پزور باندې بوزم دا جملے چراڑا مطلب دا دے سو دا نوئی چی دل دا میار سڈیر تیر دیو التباؤم ار سڈیر وی اللہ وینا التبا دے پزور جہنم تر احکم او تدامو آئے جی جہنم تا دے بوزم گینی التا سسیل سپاٹی را ناو بیس المسیر سیر سپاٹائے زائد نے جی توائی لاڑ بشم گپ پولا گو ناوس بیس المسیر اگر ډیر بد زائد ورگر زیدو دے اور ډیر ناکار زائد دے اور ډیر بد زائد ورگر زیدو